دا کم ماران دی چی خوڑل کی؟ دا سونیا شاہ زمان زرم یو زور سر مار دے کو پکار دی را شوائل ہے کہنا کیا چاہ رہے ہیں بھئی آپ؟ Absolutely not ملګرو څنګه تاسو ښه امید لرم چې تاسو به ټیک ټاک یې ملګرو مې حقنن پکوله چولې د سم کابلې د ځان جوړ تاسو غاسي مو چلولې او دا شاټینګ به سم خوله کړی په جیم کې ولې سونیا شه ستام دل شوې دی کو بالکل بالکل بیا شاروخان او په دې خواسان کې را سره مهک میډم ناشته ده سنټر به وسره شوی پښتنو ډیره زیاتې خوخي کړې وي غول مارا خور کې غول کوا اره ګو د شوتلو مګي ته دې مهک نور کلر شه د پاسه په غول مکوا زبا کوما اره کہنا کیا چاہتے ہو وا کیا ایکٹنگ کر رہا ہے آئی لو یو ٹو آئی ہیٹ یو و د شوتلو مګي ور ته نور لختي و د شکلین راوتی یا د زړه می غواړي چې دې دواړو باندې زو د پاس سوشم او د خپل بو د دې په خوله رو پاسم ګرام دو ور بیا دا دې ما پاسین دا